نبی علیہ السلام دری پیری ہوئی چی واللہ لا یؤمنو واللہ لا یؤمنو واللہ لا یؤمنو ورے قسم پا اللہ دا سڑی مسلمان ندے دا مومن ندے قسم پا اللہ دا سڑی مومن مسلمان ندے یو صحابی تپوس کی من لا یؤمنو دا سوک دے چی مومن مسلمان ندے نبی علیہ السلام جواب ورکی چاہا سڑی کامل مومن مسلمان ندے درے پیری دینا ایمان نفی کڑے دے دا سوک مسلمان ندے ویچی گاونڈی دینا پاور کے والار دے دا سڑی مسلمان ندے دا سڑی مسلمان نے نبی علیہ السلام ہوئی زنوے نبی علیہ السلام ہوئی دا سڑی دا سر مومن ندے چی دا دا گاونڈی سے دے پاور کے والار لے نصار دیو سرم چی دے جری شروع کری دیم پغرما کی دیو سرم جنگ و جگڑا شروع کری دام نشپا دیم پا جنگ و جگڑا باندی دام نو گورا کلوالا یو رانے کے کلوالا بلو رانے کے نو کلوالا پسل ریوی کلوالا پشکالی ریوی دا دا گاونڈی تکلیف دا ورسا گاونڈی دا دیسو کو تکلیف ورسا نو کلوا کرا گاٹی ولیم گاٹی دی راغستی دی بانی مشپا باندی گاونڈی کرا ولی دا سکر گاونڈی دی اور کے والا آرنے نبی علیہ السلام ہوئی المسلم من سلم المسلمون من لسانه و یده مومن مسلمان ہوا گا چی دنا نور مسلمانان دا جبنا او دا لاسونا پا امن باندی اسنا چی کل پا لاس تکلیف ورکیو کل پا جب باندی بس انہی ٹیم جنگ دے جگاڑی دی کنزل دی ویل دی خیری دی مومن مسلمان دنا پا ورکیو لارنا نبی علیہ السلام ہوئی دا سڑی دا سر مسلمان ندے چی دا طریقہ کہے دا طریقہ با دا مومن مسلمان دا گاونڈی سر نکے گاونڈی سر خود طریقہ داوا زما استا گاونڈ خداو دا گاونڈ طریقہ خداوا دا گاونڈ حقوق خداو چستا کر ماخام سو پاخشو دا لوغی کی روالا گاونڈی کرولے گا دا لوغی کی روالا کاسا کی لگواچو گاونڈی کرولے گا چاہتا ڈوڑے دے پخکڑے دے ڈوڑے روالا گاونڈی کرولے گا ذکر زمون پا دے گاونڈ کے بم دا سے خلق پاتی کی جی دا ٹیم با ڈوڑے ہوئی دا ٹیم بنو امونگا دورو اپرو چی بیا پڑھڑا ناو مومن مسلمان ہوا گا دے چی پا گاونڈی باندی ہو رحمی کی گاونڈی سرسو کسی لرحمی ہوگی ذکر دا پختو آگا شاعر ہوئی چی خانان آسی خانان پیدا دی دوی خود امور جنتیان پیدا دی خانان خواصم خانانی پا دنیا کی جنتی خانان آسی خانان پیدا دی دوی خود امور جنتیان پیدا دی رازے چی یوشو چی غریب لجنتو گٹو زکا غریبانان دا مور دو زخیان پیدا دی دا اومار اگورا دا غریب دا پارا بری دنیا کی جہنم دے چاگا ٹیم لڑوڑے نمومی او تا دینا بیام چی دے تنگول کے اوپا قلار نپری دے بیام پا قلار نپری دے چی زان لدا پلا سڑا ٹکڑے چرتا پا ٹیم باندی اخری پارامی اخری نو کل دی ورطویلی علاقہ کڑا پا سرکوہ دی زیر پلان کی زیتا زا علاقہ کڑا پا سرکہ دی کورنا میوزا دا غریب خطا پا قلار اپری نو خود گاونڈی ہاں پدا علاقہ وی تب زمانہ دلتا دو رازی تیری نکی دو رازی دا گاونڈی ہاں پداو چی تب وطدا ہوئے چی تب زمانہ سنکائے دلتا دو رازی نہ تیرے دلتا با زمانہ دو رازی قرآن بیان نکی دا گاونڈی ہاں خدا نو دا گاونڈی ہاں خداو چی گورے مومنہ مسلمانہ ستانہ گورے مومن مسلمان گورے تنگ رانشی دا لاس نو دا ضرر و نرسی دا جبی نو دا گورے سا تکلیف و نرسی دا مومن مسلمانو و زمانگ اسلام صدا پاتی شوئے صرف واحد منستا دا زمانگ اسلام را گون شوئے او منزم پا دا سی طریقہ چے واللہ العظیم کا آغا طریقہ دا منگا چی دا کم منز کو دا منز دے یا چرتا پرز رجوع تا یوم یاش پرز رجوع بھی دیتا اسلام را گون کڑی اغم دا نرز آمن پا کی وہ اشتما یا پاتی اشتما اور از میاش سی گئی کو چرتا دو پا کی راکا میش دا زمانگ ایمان او اسلام دے ایمان او اسلام یوازی دیتا نوی دا خود فرائض دا ایمان دی دا خود اسلام ارکان دی چی منز با کئے زکاة پور کئے حج با کئے روجہ بنی سے دا نور ایمان تا دا سے پاتش ایمان خدا سے ہرے ہو رے نو آغا مومن مسلمان دا نسشو تنگ را مسلمان دا تنگول ندی پکار چستا با کوٹا کی سوک پاتی کی گی ہر اور از دا دمکے مور کوا چالے کا کڑا گول کوا اولا کا کمالا شر لران لے بس کڑا دی اوباسا
او هلکه کماله غوبل رانلې نو ګوره دا کار به کوې چې بیا به کاڼه ګول کوې یا به ګوره ماله اشر غوبل نه راځي او یا به ما ته کور خالي کړه دا خو تا نه غریب سړي چې ته خوب ونه کړو هغه سره غریب سره چچ کړی نن یې په دې مخ اغوستي سبا یې په دې مخ اغوستي دا غریب سړي خو ستا نه چې ته په ټیم باندې خوب ونه کړو دا غریب سړي خو ستا نه چېرته پاوړه په ځای باندې ونه خواړو خو نن یې په دې خوالیږي او سبا یې په دې خوالیږي دا کار به نه کوي او مونږه هغه مسلمانان داسې تنګ یو بل راوستی دی چې بس دا ځمکه او د اسمان هم راباندې یو دي ځمکه نه تانبې ده او اسمان نه باندې د سرمنو دی دا وایي چې دا مسلمانان به کله کړه کوي چې زه پکې یوازې پاتې شم دا خو د ګاونډ حقوق نه دا د اسلام حقوق نه د دې طریقه پېژندل پکار دي